یو خصوصي پوهنتون د طب او حقوقو د پوهنځیو د داخلي لپاره جلا جلا ازموینې اخلي. په لاندې جدول کې د یادو ازموینو په هکله یو شمېر احصایوي معلومات راکړل شوي دي. دلته د ازموینو ډولونه لرو چې د طب پوهنځی لپاره دی او د حقوقو د پوهنځی لپاره، او د یادو امتحانونو میانه د نمرو میانه، البته دا نمرې هم په نارمل ډول توزیع شوي دي، میانه یې موږ تاسو ته راکړل شوې ده او معیاري انحراف یې راکړل شوی دی. ایمال دواړه ازموینې ورکړي. د حقوقو پوهنځی لپاره په ازموینه کې 102 نمرې او د طب پوهنځی لپاره په ازموینه کې 93 نمرې اخیستې دي. له پورته ازموینو څخه کومه یوه د ده لپاره په نسبي ډول ښه وه؟ دلته که څه هم مطلق نمرې یو له بله سره ډېر زیات تفاوت لري، مخامخ ورته وګورو نو څوک باید چې شاید 102 ښه اوسي، خو که چیرې نسبت دې احصایوي معلوماتو ته موږ او تاسې مخکې ولاړ شو نو ګورو چې کوم یو به ښه وي. لومړی به راشو او هماغه مسله چې موږ او تاسې په مخکې ویډیوګانو کې هم د هغې په هکله یادونه کړې وه چې د زی سکور یا زی نمرې په نامه باندې یادېدله، هغه به د دې لپاره بیا هم تعریف کړو. دلته موږ او تاسې میانه لرو. نو که چیرې لومړی د حقوقو د پوهنځی لپاره وبلیکو چې حقوق، که چیرې د حقوقو لپاره موږ او تاسې همدا نمبر تعریف کړو او وګورو چې ځینې نمبر یې څومره دی، نو دا ځای به شي 102 منفي میانه 150 ده، 150 تقسیم پر معیاري انحراف چې لاس دی. نو که چیرې دا لږ څه ساده کړو، د 102 څخه که چیرې 150 کم کړو نو دا به 1 شي، ښه 1 تقسیم پر لس. نو که چیرې دا تقسیم کړو دا به شي 2.1. دا ځلې که چیرې د طب لپاره پیدا کړو چې د طب پوهنځی لپاره په ازموینه کې د هغه زی سکور څومره کېږي، نو دلته یې نمرې 93 اخیستې دي. وبلیکو چې 93 منفي میانه یې 25.1 ده، 25.1 تقسیم معیاري انحراف یې هم 6.4 دی. ښه، نو که چیرې دا لږ څه ساده کړو او تقسیم یې کړو له 93 څخه که چیرې 25.1 لاړ شي، دا ځای به 11.9 پاتې شي. ښه، نو که چیرې 11.9 په 6.4 باندې تقسیم کړو نو څو کېږي؟ 6.4 1.15 یا اټکلن 1.86 وبلیکو چې دا مساوي کېږي له 1.86 سره، البته دا اټکلي قیمت دی. ښه، نو د طب لپاره د ده زی سکور په دمره اندازه باندې شو. اوس له دې دوو څخه کوم یو ښه دی؟ نو له دې ځای څخه موږ تاسې نتیجه اخلو چې له پورته ازموینو څخه په نسبي ډول د حقوقو پوهنځی لپاره د ده ازموینه ښه تېره شوي.